اسلام علیکم امید درم تاسو بټول ټیک ټاک خوشاله بای د ژوند په مزو کې بای چرته شمې خات آباد او بریالو سه ملګرو حاضر یو تاسو په خدمت کې دی یو نیو ویلاګ سره ملګرو نن د ملیشیا په یو بل خار کې یو او دا خار چې کوم دی دا ځان له یو شهرت لري د دې خاص شهرت او چې کوم د دې اثرات دي ملیشیا د جسوک هم راځي په ویزټ باندې د ملیشیا ټریول کې یا په ویزټ راځي نو د ملیشیا چې کوم دا خار دی نو دې ته لازمی راځي او بیا چې کله هم دې خار ته راشي نو په دې خار کې یو اثر دی یو کنکشن دی چې دا خار عمده ځای چې کوم دی دا کومې علاقې ده چې موږ نن روان یو دا یې د ځان طرف ته راکاږي بالکل لکه د مقناطیس غونده کې ځان ته راکاږي بیا چې کله دلته کې تاسو راشئ کله چې بیا څوک راشي نو دې ځای نه واپسي ډېره مشکله وي واپسی ته ډیره زیاته ګرانه وي نو بیا چې څومره ټایم هم په ملیشیا کې نو هغه دلته کې تیروي د هغه وجه څه ده او څه داسې کمال دی په کې چې یاره د دې ځای نه بیا د هغه تلو ته زړه نه کیږي او بیا په دې ځای کې پاتې کیدل غواړي یعنی څومره چې ویزټ ټایم وي د هغه سره نو هغه دلته کې سپین کول غواړي نو زو او د بوکې جمبول ښار ته بوکې جمبول کې چې کوم کولاګانی دی کم های هغه ټول په تاسو باندې خیم او هغه تاسو ته ټیکنیکلی خایم چې دې دا د وجوهات دی او دا یې وجه ده چې څوک راشي نو به ته دوباره نه پریدي او خاص کر پولی پینګ ته چې څوک راشي دې دې تر نه شي نو د هغه ویزټ یا چې کم ټریبلی هغه انکمپلیټ یعنی مکمل نه نو زه چې زو او دا علاقہ په تاسو باندې وي نو ملګرو پراتو راتو کې په موږ باندې ډیر زیات نه وخت شو په لاره باندې چې هم ډیر زیات وو نو موږ را ورسېدو نو په دې جمبول سیټي تا او د هغه د فلاګانې رنگینی هغه ټول په تاسو باندې ان او تاسو ته به خو او د مو سره جواز دا هم موجود دی جواز هم را سره دی او پټ نو دا ټیم زیات خیر دای کې راځم ته چې راس هم سی وای خلک هم دې راځي او نن دا هفته ورځ دا یعنی چې پاش پدا نو خلک بدل ته کې ډیر زیات راغلي او ډیر زش په همي نو راځي چې پتا سو باندې وګورو د ټوکی جامبول سیټي خاستا او خپل رنگيني دا قانم راو کو په دې وخت کې ولال دي او نو پتا سو باندې وګورو د ټوکی جامبول رنگيني د ماسپتان ټیم دی دا واکه موږ ولاړ یو بوکی جمبول کې دا کوم ویژوالز چې تاسو ته ما وښودل دا ټول چې کوم دی د دې ځای کولاګانې دي او دا یې رنگینی دي اصل خبر هم دا وا کوم چې تاسو ته ما ویډیو په مخکینه تاسو ته ما چې کوم ویډیو چیرې د دې ځای یو اټریکشن دی نو هغه اصل وجه هم دا وا کم سیالګره چې دلته کې راځي د هغه هم دلته کې خپل ټایم سپند کوي او بیا د دې نزیر خپل وطن دا هغه وجه دا ده چې دلته کې چې کومې خلاګانې دي هغه ډېرې زیاتې دي او دغه وجه نه هغه بیا ټول ټایم دلته کې تیروي او دلته دا کم خلک ناس دي نو دا ټول عمر غري دي په ټکر باندې امید لرم تاسو به زموږ دا ویلاګ خوښ شوی کوم دا ویلاګ مو خوښ شوی لایک یې کړئ چینل ورسره سبسکرایب کړئ او اوس موږ لرا کی اجازه د الله په امان.